خوش شي تم نا وقت دي واحد تصدر دي باجي را ولا مالي مسلمان خوشی انسان دیا خدا ٹیکٹر کی خبر بند موتا ریلوے آگتے پگتے وشتے کودی کو سڑی کنزل کول کنا لالا ہزار روپے ملگری پگ لیٹر ہوتا وہ اچھا پگ لیٹر مزدوری شالدہ
شال دا ولی گرم و گرم خواستی نوم ده و ده دیوداس خیری پاتو ندی ولی دیوداسی لال را تا خیری اوکلی پترول لال اسمان سر خبری کهی پیرا او دا کد دا حالی کنا شال دا یو پترول گران دی یو دستا دا خوار خولنی ولی دا دا خوار خولنی ولی دا چرتا یو گود پپسی دی را بانی اون اسکو مرد پا دی گران گران نه که خورا بانی یو پپسی اسکا لالی ما دی گران گران نه تا گورا و شیرا تا گورا خلقو یو یو وادو نکو شیرات بد بو کرو تا دب کسی بلی سر گرزا بلی سر گرزا لباندی درال اور بل کو پا دی گران گرانه کی دلی نور نخواری کو نخواری کو بوتل بوتل در بانه اس بوتل که چال چا پا گرم گیر که پسی لارم کوک راولا یا نیگ راولا شال دا بوری بوتا مونگ دلتا یو دتا دتا خوبو کو دا خود دا جانون و ناراست بنیادم ده خبر خونه سی چل پترول ارزانی سونا یرا 200 روپے ارزانی کیو کلا کمال گئی سی شہر زانی کی پترول ارزانی سونا 200 روپے نہ مڑا او کہ تو خود ہے کو کنو کا مڑا مکو گپ مڑا گو گورا نہ رشتیا ہے ما یرا شکر دے چھ دی حکومت پے اسلا بانی خود ہے رقم دا بو ٹیکڑی مڑا زو ورزم ہے دا لوڑے موڑے پے پاکے سراڑا کو ما السلام علیکم باران دنیا پڑے ډیر د خوشحالی خبر میرا وړې پټرول بیګاله 2500 روپیا ارزه ګور له کا داته و خو دې ګو دا باسي ګپی دا سر حقیقت نه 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 مره ګا دې خو دې وې وډ نم دې کا خبره درو چې درو څه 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 جرم مې زما تابع دا کا اوس پسا کو شال دا و د شکار کو غم کو د سرو پیسو غم کو خو خرسو چلې خرسو ګډي بيزي هر څه خرسو تیل پیلو یو کار بو کما اوس یې نلینه بلې کې پیسې راواله ما وچوالا دې نه کا ساجټ ټیکه دا نه مو سره ما ساجټ ټیکه دا خو دې مو ادا کړې دې د روپے مخ ته سوګ نه ني او سي نه لينا را لما مړ ما تي کداري مال را کي کنه تاره نه در کي پتا يقين نشته الکا الکا هغه چې کم دي ډير تکړه لکته او سي نه لي اتا بو و مرا و بس سي را بس الکا د کافر نه را واله خو پيش دتي دو دتي دو دغه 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 مي لګي اه دکا دکا مزدوری روزگار پیسہ پیدا کوما تا سنگ پیسہ دے ایک سوری تے ٹپ اگست پیسے گٹی زکہ خود تو ما تیری مت سڑی سرا لکھی نا پاسا نو کی نہ کنا تیری مت سر بوس کی نم کنا دا سی کار دے زوانا ز اوکے پکس استعمال ہو اوکے پکس دا لاس شی دی ملگرو دا سی ویلے کی گی چ سمارٹ ورک بہتر دے ہارڈ ورک نا او کو پاکستان کی تاسو ایکسٹرا کمائی کول غوالے نو پارکس دے سمارٹ ورک یو بہترین اپشن دے او ٹائپکس کی تاسو په اسانۍ سره فارس ټریډ کولای شي او په اسانۍ سره پیسې ګټلی شي او ٹائپکس بارے کی تاسو د 2011 نه اوري او ٹائپکس کی تاسو وړو کې رقم جمع کوي کم کې چې ډیر د ډیپوزټ او وډرال طریقې موجود دي او پیسې ګټلی شي ټیک د چې فارکس استعمال کول دومره اسان هم نه دي خو او ٹائپکس د فارکس په تعلیم باندې خاص غور کوي او د فارکس نه پیسې ګټلو بارے کی تاسو پورا ګایډ کوي
او اوس اوکټایپ ایکس تاسو ته هفته اتوار باندې کریپټو ټریډینګ هم پراهم کوي. نو اوس په دې سال ډسکرپشن کې ورکړل شوی لینک نه ایپ ڈاؤنلوڈ کړئ, خپل فوریکس تجربه بوست کړئ او پی کے ٹی وی 100 پرومو کوډ استعمال کړئ او 100% بونس ترلاسه کړئ. ډیره مننه ستاسو مشورې, زما ډیوټی له او سبا بغډار کې شل زر انویسټ کوم. الله په امان. اما خدای خدانن کار سبا ته مپرې د بیلا کوي. تو دیر کرا والو تمالکا نا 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 دل تماچوا شاته ڈرامان ڈکا ڈرامان کو بڑکم خو دیشو پیر کو بینزو لٹر وا سب ضرورن پیسے را کڑوی ها ها دار زان چور زان چ گران شی بے خود بے خو غگ نہ کوی یو منٹ صبر اس چل دے باجا دس پہ 12 بجے بارزانی کی کا گیر دے لگا وا سنگ 12 بجے دورا دے 12 بجے ول نار جانا ہوئے نو خدا دے تبان کم حکومت چ کم تاریخ خدا دے 12 بجے بدلی کی کنا بس دا پنکھنے زال لخپلی پتوی جوڑا ہوئی پوشولی زما اقرب ملے گلے دے ہل تا بلا وا خرسی منگا ٹولی پیسی را گنڈو او ما خام بن شل 2 گھنٹے مخ کرازم پدی جی بولن پدی خبردان پوا کا کا خزا اس گیر بدلوا نمبر چلا ور نہ کی گرے ہا روڑا لگا کا لگا منگا کالم خرسو یرا الک لے گلے کالے خرسو دکوا دکوا کاروبار پیٹرول قیمت رہتا ہوا پیٹرول قیمت پانچ لاکھ مزغو کے سر ڈس مس ہونے دے شوی کہ زمون کو مزغو کے ڈس شوی دی پختو ہوئی کہ پنجابی ہوئی کہ پارسی ہوئی دا شی ما دے ٹک نہ کری دا چا ٹینکر ڈکڑا میرا کہ اما دا دنیا گاڑی ولا دی کہ پیسے را کو سا نورور دے تے کہ کنے گاڑی دی بل سی ولا دی لگا لگا دا دین دا مونگا گلری کہ یول زرا دول زرا کی کی تے دیال زرا والا فرلا سوالا بل کسے دیال زرا والا تو میں تا رمان ڈکڑا میں تا بالٹی ڈکو ولی نو 100 روپے کی گی رو تا ویلی چ 200 روپے ارزان شوی دی 30 روپے لیٹر 200 روپے نا 200 پیسے یعنی 2 روپے آئی ایم دی ون دی